دا ورد مثلا یو عنوان ده یا هیدینگ ده تعریف چه و صفر. دیتا مثلا هیدینگ وان ورکړای عمومی عنوان ده هیدینگ وان ورکړای او ټیبل اف کنټینټ مو جوړ کړای. ټیبل اف کنټینټ مثلا دا یو انتخاب کړی. ګوره ورډ پکې راغی چې یو مضمون لرو راغی په کومه صفحه کې ده؟ صفحه کې. اوس که چېرته بل مضمون زه وروسته ور اضافه کړم یعنې ټیبل کنټینټ جوړ شو هغه نه وروسته زه بل مضمون اضافه کومه یا یې کمومه دا مثلا اکسل مې ولیکو دې ته مې یا هیډینګ 1 یا هیډینګ 2 ورکو دا. اوس به دا زه څنګه ټیبل اف کنټینټ کې راولم؟ ټیبل اف کنټینټ خو تیار جوړ ده بیا به په څه کلیک کوئ؟ اپډیټ ټیبل. یو انټایر اپډیټ پیج نمبر اونلی او یو انټایر ټیبل. که چیرې صرف پیج نمبرونه مثلا چینج شوي دا ورډ له یوې صفحې نه بلې صفحې ته تللی وي صرف نمبرونه چینج شوي نو بیا به دا یو کلیک کوئ او که چیرې نوی اضافه شوی وي یا کم شوی وي بیا اپډیټ انټایر ټیبل. ګوره اکسل هم پکې اضافه شو. پوه شوې؟ دې ته وایي اپډیټ. نور خو څوک مشکل سوال څوک نه لري؟ متوجه باش که تو در کار عملی بسیار ضعیف هستی. یک سبب اگه باشه باز داورد کامیاب نمیشی باز ناکام میشی باز مجبور پس از سر بخوری. فهمیدی؟ سر از پیش اینا برات میگم. خب امروز ما چی رو میخونیم؟ insert footnote. اینجا ما دو چیز داریم یکی footnote است یکی end note است. footnote و end note یه هم بسیار زیاد در کتاب ها استفاده میشه. footnote the description متوجه باشم about any word is called given at the end of page is called footnote و دیگه است end note. The description about any word given at the end of section یا document. section. دا سلش معنی دا یا دا. سلش همیشه یا مطلب پیدا یا. خب دو چیز داریم یکی فوتنوت است یکی اند نوت است. فوتنوت چی کار میکنه؟ the description about any word given at the end of page. وقت که درباره یک لغات معلومات نوشته میکنی و او هم در کجا نوشته کنی؟ end of page داخل صفحه. درباره یک لغات معلومات نوشته کنی در کجا؟ داخل صفحه. ایره چی میگه؟ ایره فوتنوت میگه. و end note باز همون چیز که درباره یک لغات معلومات نوشته کنی خود داخل داکومنت یا داخل سیکشن. داکومنت چی معنی؟ داکومنت ما در روز اول خوانده بودیم که word file is called document. فایل ورد را چی میگه؟ داکومنت میگه. مثلا یک فایل ورد است یک داکومنت است هر چند صفحه کی باشه. فعلا یک صفحه است آخر داکومنت اینجا میشه. این جای آخر داکومنت است. اگر 20 صفحه باشه آخر 20 صفحه end of document است. همیشه هر قدر که باشه آخرش چی است؟ end of document. جای آخری صفحه end of document است. و سیکشن خوب روز خواندیم که سیکشن. چی معنی اینجا بیایم که عملی کار کنیم باز براتون معلوم میشه. در کتابا شاید زیادتر دیده باشین وقتی که یک لغات مثلا از لاتینی باشه یا زبان دیگه باشه باز برای از اون تشریح نوشته میکنن. در کجا نوشته میکنه؟ داخل صفحه. زیادتر داخل صفحه نوشته میکنه. مثلا ما اینجا نوشته کردیم برای اینستیتوت. درباره این اینستیتوت یک کمی دیسکریپشن معلومات نوشته میکنه. این را سلکت میکنیم یا اینسرت فوتنوت کلیک میکنیم یا این نوت کلیک میکنیم. ما گفتم فرق از یا چی هستن که دست آخر صفحه میه و این داخل داکومنت میه. این اولی را کلیک میکنیم. این را که کلیک کردید که اینجا یک شماره نوشته میشه. متوجه هستین؟ روش که زوم کنیم. نه. اینجا چند نوشته است؟ یک. و این یک باز در کجا نوشته است؟ داخل. حال درباره ملغات معلومات اینجا نوشته میکنید. در کتابا شاید زیاد دیده باشین. این را فوتنوت میگه که درباره یک لغات معلومات نوشته کنین و هم در کجا؟ داخل صفحه. این را چی میگه؟ فوتنوت میگه. مثلا اینجا نوشته میکنه که اینستیتوت چی معنی. اگر از دیگه زبان باشه هم ترجمهش نوشته میکنه. اینجا هر قدر معلومات باشه نوشته. اگر یک لغات دیگر هم فوتنوت بدیم. مثلا ما این لغات انتخاب میکنیم. این هم فوتنوت میتیم. اینسرت فوتنوت. شماره از چند میشه؟ دو. و یک شد. ای دو و اینجا باز دو.
اینجا باز معلومات از این لغات نوشته میکنی. همیشه وقتی که فوتنوت استفاده میکنی، فوتنوت ملغات که در هر صفحه باشه، فوتنوت داخل اون صفحه می. فهمیدی؟ بعد از این میایم اند نوت استفاده میکنیم. یک چند صفحه دیگر هم جور میکنیم، اینو کنترل انتر میزنیم که چند صفحه شو؟ 3 صفحه شو. اینجا اینو تصویر زوم اوت کنیم. سعی کنم فوتنوت اند نوت بازم در اون صفحه مانده، به خاطر که ملغات در اون صفحه هستن. اگر من اند نوت استفاده کنم، مثلا این سکشن انتخاب میکنم، درباره سکشن چی میتیم؟ اند نوت میتیم. سعی کنم کجا آمد؟ در صفحه آخر. صفحه آخر ما چند بود؟ صفحه 3 بود نه؟ این در کجا آمد؟ آخر. اند نوت که همیشه در کجا میه؟ در آخر میه. end of document با این معنی که داخل داکومنت میه. هر قدر صفحه که داشتی داخل صفحه میه. حالا باید اینجا معلوماتش نوشته کنی. فهمیدی فرقشه؟ که فوتنوت داخل صفحه میه و اند نوت داخل داکومنت میه. فهمیدی؟ خب باز میم اینجا کرسر میمونیم سر کنیم، یک کرسر بیه و چی رو نشان میده، اون معلومات که پایین باشه رو نشان میده. یا از اینجا شو نوتس کلیک کنی هم برات نشان میده. ویو اگر اینجا کرسر باشه کلیک کنی لغاتش نشان میده. اگر در لغات کرسر باشه شو نوت کلیک کنی باز مثلا اینی در لغات کرسر میمونی، شو نوت کلیک میکنی میگم چی رو نشان بده؟ فوتنوت رو نشان بده. فوتنوتش نشان میده. اگر در فوتنوت کرسر باشه و شو نوت کلیک کنی لغاتش نشان میده. کدام یک؟ شو. فهمیدین نیرم؟ خب بعد از این next footnote است. مثلا در این کرسر ماندی ای اول است نه؟ next footnote کلیک کنی کرسر در کجا میره؟ در دومش میره. کرسر در اول بود در دوم. باز next کلیک کنی در سومش میره. اما تو پیش یک میره. از اینجا میتونی previous هم کلیک کنی که پس با previous بره و یا با next end node بره. end node این اینجا بود آخری end node نه؟ اینجا بره یا با previous که پس یک step پشت سر بیه previous. ایره میگه فوتنوت و این. فهمیدین ایره؟ مشکل نداره؟ خب اینجا یک چند تا آپشن داره. وقتی که اینی بٹن کلیک کنی از اینجا هم میتونی فوتنوت این نوت استفاده کنی. مثلا یک لغات فوتنوت میتونی کلیک میکنی، ایره کلیک میکنی، اینجا هست که فوتنوت کلیک میکنی یا اند نوت کلیک میکنی. اگر فوتنوت کلیک میکنی در کجا میه؟ باتم اف پیج میه. تو میتونی بلو تکست هم بگیری. بلو تکست معنی هر جایی که لغات باشه زیر لغات معلومات چه نوشته میکنه. باز زیر اگه اوکی کنی باز چی میشه؟ زیر اون لغات باید نوشته شود. اینجا 2 شد، اینجا 2. باید زیر لغات بیاد. اپلایش نکردیم. اپلای باید بکنیم. و اگه ایره کلیک میکنه ایسا که ما ایره خوانده بودیم که end of document هم هست و end of section هم هست. اگه میخوایی که در end of section بیه باز باید اینجا end of section کلیک کنی. و اگه end of document باشه مثل پیشتر که بود در آخر میه. اینجا میتونی شمارهش چنج کنی. پیشتر کتی فوتنوت که بود نه؟ کدام شماره آمد؟ 1 2 3 آمد. و کتی اند نوت باز چی میه؟ باز اینی شماره لاتینی میه. میتونی چنج کنی که کتی از کدام شماره بیه یا کتی فوتنوت. یا کدام مارک میتی شماره رو نمیتی، مثلا میگم اینی مارکس کتش بیه. باز شماره نمیه، اینی نشان میه. در کتالوگات هم نشان میه، پایین در معلومات هم نشان میه. و اینجا شماره باید از چند شروع شود. این در لاین نمبرینگ ما خوانده بدیم نه؟ شماره اول از چند شروع شما میتونی از هر چند شروع کنی. و نمبرینگ کانتینیوس ایره هم ما خوانده بودیم در لاین نمبرینگ که اگه کانتینیوس باشه هم تو مسلسل مثلا در این صفحه اول بود در صفحه بعدی 2 3 بود مسلسل میره. و اگر ریستارت ایچ سکشن باشه در هر سکشن شماره پس از سر شروع میشه. و اگر ریستارت ایچ پیج باشه چی میشه؟ در هر صفحه شماره باز از سر شروع میشه. و اپلای تو selected text whole document نیرم میفهمین نه؟ هول داکومنت که تغییرات در کل صفحه بیه و سلکتد تکست بیه. ایره فوتنوت و این نوت میگم. فهمیدین ایره؟ خب بعد از اون میریم به سایتیشن. اینسرت سایتیشن. سایتیشن باز چی کار میکنه؟ سایتیشن که هستن مثلا کسی که کتاب جور میکنه ما در پراپرتیز خوانده بودیم. یادتان است؟ در پراپرتیز چی را خوانده بودیم؟ که این فایل کی جور کرده آتورشان کی هستن یادتان است؟ از کجا چنج میکردیم؟ اینجا ادوانس پراپرتیز کلیک میکردیم. اینجا ما نوشته میکردیم که تایتل کتاب چی هستن، سابجکتشان چی هستن یادتان است؟ مثلا از این کتاب ما نوشته میکنیم که چی هستن؟ مثلا ورد نوت هستن. سابجکت موضوعشان چی است؟ مثلا میگم که ورد پروسیسور هستن. آتورش کی است؟ کی جور کرده؟ میگم
فراد خان جور کرده. منیجرش کی است؟ میگم خالد است. کمپانی کاتگوری معلومات کل شما نوشته کردیم. حالا ایره میتونی که از سایتیشن هم مثلا ما میخوایم که این معلومات در اینجا اضافه کنم. در اینجا که اون معلومات باشه که کتاب کی جور کرده در کدام سال جور کرده. باز میایم از چی استفاده میکنیم؟ از اینسرت سایتیشن. اینجا میای اد نیو سورس کلیک میکنی. سعی کن اینجا هم هستن که این چیزی که تو جور کردی راپور از کتاب است چی هستن. میگم چی است؟ کتاب. اگر راپور باشه ریپورت. هر چی که باشه باید انتخاب کنیم. خب میگم کتاب است. آتورش کی است؟ کی جور کرده ایرا؟ میگم فرهاد. تایتلشان چی است؟ عنوانش میگم ورد نوت. در کدام سال جور کرده؟ مثلا میگم 2017. در کدام شهر؟ پابلیشر کسی که نشر میکنه. همیشه هر کتاب که نشر میشه اونجا پابلیشرش نوشته میشه نام کمپانی. مثلا میگم که اینی کمپانی پابلیشرشان هست. و خبر ترازو نو دغه معلومات دي چې باید ولیکل شي د کتاب په هکله. و چې کله د دا اوکې کو اوس ګوره چې هر چېرته د کرسر ایښی اوس مثلا دغه ځای کې ما کرسر ایښی و د چا نوم راغی د اتر نوم چا چې کتاب لیکلی وي نو دلته به د هغه نوم راشي. بل ځای کې د بیا په کارو کرسر کېږده ګوره دلته به نوم لیکلی وي چې فرهاد جوړ کړی د کتاب نوم ورډ نوټ ده په کوم کال یې جوړ کړی 2017 کلیک یې کړه به شي. ولې صرف فرهاد راځي په دې خاطر چې دلته سټایلز دي. دا سټایل چې هر یو ته انتخاب کې همغه یو راځي. بعضو کې ورسره د کتاب هغه هم لیکلی وي نه کالم لیکلی وي. بعضو کې ورسره نوم پوره لیکلی وي. بعضو کې یو قسم بعضو کې بل قسم. دا سټایلونه دي چې به هر سټایل کې ته غواړې. د دې فایده نو دا ده لکه څنګه چې هغه ورځ مونږ هغه وویلې کویک ټیکسټ وویلې که نه کویک ورډز چې یو ځای کې ماټ کو بیا چې هر ځای کې تغییرات راولو ټول تغییرېږي. دلته به هم همداسې وي. سایټیشن چې د یو ځای کې جوړ کو اډ دي کو بیا چې هر ځای کې اډوي چې یو ځای کې تغییر راغی ټول تغییرات راځي. پوه شوې په دې باندې د سایټیشن وایي. له دې ځای نه مینیج سورس کې بیرته کولی شي چې تغییرات پکې راولي. اوس ګوره دا د فرهاد ده. که غواړې چې ایډیټ یې کړې ایډیټ کلیک کړه. هر څه کې چې تغییرات راولي تغییرات راوستی شي. او که غواړې چې ډیلیټ یې کړې بیا ډیلیټ. دغه نور سابقه دي چې مخکې جوړ شوي دي دا نو بس همدې کې پاتې کېږي چې هر وخت یې اډوو که دغه ځای نه اډ کلیک کوو پکې راځي. پوه شوې په دې باندې دا سایټیشن. او که چیرته غواړئ چې بایوګرافي ورسره اډ کړئ بایوګرافي هم اډ کولی شي. دا د بایوګرافي هغه دي. بایوګرافي کې نو بیا دا ډیټیل ټول لیکلی وي چې مثلا اتر څوک ده فرهاد. د کتاب نوم څه شی ده ورډ کتاب ده که نه په کوم ښار کې جوړ شوی او کومې کمپنۍ پبلیشر یې څوک ده او په کوم کال کې جوړ شوی. بایوګرافي کې نو معلومات ټول راځي. نو بیا چې کله بایوګرافي چینج شي یا د سایټیشن چینج شي بایوګرافي هم ټول هر ځای کې چې د اډ کړي وي ټول په یو وارې چینج کېږي. پوه شوې په دې شیانو باندې؟ مشکل نشته؟ ښه همدومره به بس وي.